چیرته راغلی د زړه سره؟ اپریل یوویشتمه نیټه ده، په سالنګونو واورې ورېږي او ډېر تعجب شوی دی. دا ځل زموږ وطن ماشاءالله په واورو په بارانونو بسیا ده. انشاءالله بزګر به ډېر خوشحاله وي، دهقانان به ډېر خوشحاله وي. سږ کال به انشاءالله وطن کې پسرلی زیات وي، مېوې به زیات وي، وطن به ګلې ګلزارې. انشاءالله دغه واورې بې ځایه نه ځي، دغه واورې د وطن ابادي ده، دغه واورې د وطن زراعت دی. ان شاء الله وطن مخمود لري دا، او ان شاء الله وطن کې به حد زیات اوبه زیات شي وي. شواروز بند وګورئ، کوچ سوار دس کاله بعد دا هغه کاسه ډکه شوه. کمر خان بند فاویږي، کجکی بند، د دغلو بند چې کوم دا میګاواټ برق زیات کړی دا، همداسې د درونټې چې کوم بند دا هلته جلال آباد کې برق زیات شوی دا. ان شاء الله هیواد ګلې ګلزار دا. له موږ سره اوسئ تر بیا لیدو پورې. مننه، تاسو په پاک الله سپارو.